أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. نا سورہ بقرہ دا آیات نمبر 111 112 اور 113. فدی آیاتونو کی اللہ یہودیانو عیسایانو لا زجر ورکی. زجر و پیجنا علماء وی په دې آیات کې زجر ده. زجر څه ته وایي؟ یو سړی یو عمل کوي یا یو سړی یو عقیده ساتي د قرآن او د سنت خلاف، نو الله تعالی په هغې باندې هغې له زجر ورکوي، رټنه ورکوي، زورنه ورکوي. دې ته زجر وایي. نو په دې آیاتونو کې الله تعالی دیو له څه ورکوي؟ رټنې ورکوي. او هغه رټنه دا ده چې دیو به دا دعوه کوله یهودیانو عیسایانو چې مونږه جنتیان یو، جنت زمونږ ځای دی، چې مونږ جنتیانو نو تاسو موږ دعوت ولې راکوئ؟ یعنې ستاسو د دعوت راکولو موږ ته څه ضرورت نشته. نو الله تعالی په دې باندې رد کوي چې جنت ته به نه یهودي ځي او نه به نصراني ځي، بلکې هغه خلک به ځي چې په هغې کې دا دوه صفات یو هغه دلته بیانېږي، د هغې الله جواب ورکوي. نو دیو چې دا کومه دعوه کوي دا بې دلیله ده، په دې باندې څه دلیل نشته. او دی یهودیانو او عیسایانو به ویله چې نحنو ابناء الله و احباؤه، مونږ د الله بچیو او مونږ الله ته محبوب یو، نو جنت ته به مونږ ځو. نو دا د دیو خپلې دروغجنې خبرې وې او ارزوګانې وې، دا یې چې دنو جوړې کړ وې تاویلې ماویلې. نو الله تعالی ورته وایي چې تاسو دا دعوه کوئ، په دې باندې دلیل راوړئ. نو په دې وله زورنه ورکوي الله، زجر ورکوي. نو دا د دیو دا دعوه ده بې دلیله چې په هغې باندې څه دلیل نشته. وقالو وای دیو لن يدخل الجنة چې هرگز به داخل نشي جنت ته الا من کان هودا او نصارا، مگر هغه څوک چې یهودي یا نصرانی. یهودیان خو تاسو پیژنئ، دغه اسرائیلو ته وایي، عیسایان نصارا عیسایانو ته وایي، دا دواړه اهل کتاب دي. تلک امانیهم، دا د دیو بې دلیله خبرې دي، دا دروغجنې خبرې دي، دا د دیو ارزوګانې دي، د یو نه اورېدلې د بل نه اورېدلې. دا یې جواب دی. قل هاتو برهانکم، ووایه دیو ته چې راوړئ دلیل خپل، ان کنتم صادقین که یې تاسو رښتینی. نو په عقیده کې ګمانونه نه چلیږي. ښه الله تعالی څه وایي؟ برهان راوړئ. په عقیده کې مضبوط دلیل پکار دی. تاویلی ماویلی په عقیده کې نه چلیږي، او څه خوبونه موبونه هم په دې کې نه چلیږي. یا په کتابونو کې او په ډایجسټو کې پلان کوي خبره چې دنو لیدل او اورېدل، په عقیده کې دا خبرې نه چلیږي.
په عقیده کې مضبوط دلیل پکار دی، قطعي او یقیني دلیل هغه غواړي. ښه نو راوړئ دلیل خپل ان کنتم صادقین، او که تاسو رښتینی. نو دلیل پکار دی د جنت لپاره. نه یهودی تلی شي جنت ته، نه نصرانی تلی شي. دا خو دیو ډلې جوړې کړلې که نه، جنت ته تله خو په ډلو باندې نه دي، او نه په قیامت کې دا آواز کیږي چې هلکه یهودیان چې دنو جنت ته روان شي، یا نصرانیان چې دنو جنت ته روان شي، یا دیوبندیان چې دنو جنت ته روان شي. هلکه اعلان وشو، بریلیان هلکه ځئ جنت ته، هلکه پنجپیریان چې دنو ځئ جنت ته ځئو. دا خبره زده که چې په آخرت کې او په قیامت کې هر سړی به چې دنو یوازې ورځي پرده. هلته ډلو ملو اوازونه نشته چې هلکه پلانکی جماعت والا او پلانکی ډلې والا چې دنو ورځي جنت ته. هر سړی به یوازې ورځي، نه ستا ډله په کار راځي، او نه دې څه ټپل او نه دنو څه خاندان او نه نسل په کار راځي. نو دا خبره زده کول په کار دی. ښه نه خلکو ته وایي پلانکی ډلې ته راننه وځه چې جنت ته لاړ شي یا کامیاب شي. دا بې دلیله خبرې دي، په ډلو باندې جنت نه دی. ښه نو هغه الله تعالی اوس قانون په خپله بیانوي، جنت ته به څوک ځي. بلا خبره داسې نه ده، بلکې قانون دا دی، من اسلم چا چې تابع کو وجهه مخپل لله الله ته. وجه مخ ته وایي، ذکر د وجه مراد نه ټول بدن مجاز دی، چې چا خپل ځان چې دنو ټول الله ته چې دنو وسپارو، چا خپل ځان چې دنو الله ته تسلیم کو. او یا ابن کثیر وایي چې دین چې دنو خپل الله ته خالص کو، قرآن و سنت. هغه دین چې الله ته خوښي، ښه هغه دین چې دنو هغې ته ځان وسپارو، هغه دین چې د الله خوښ دی هغې ته ځان سړی وسپارو، ځان یې تابعدار کو. وهو محسن، او وی دی نیک عمله، حال دا ده چې دی ښایسته عمل کوونکی. ابن کثیر وایي چې ښایسته عمل څه ته وایي؟ چې اخلصي اخلاص پکې خالص د الله د رضا لپاره شوی. او دویم چې هغه د پیغمبر او د سنت په طریقه باندې دې ته ښایسته عمل وایي. ښه چې توحید پکې نه و او د پیغمبر په طریقه باندې نه و، نو دا عمل الله ته قابل قبول نه دی. د جنت د پاره چې دنو دو صفتونه څه دي؟ یو صحیح عقیده او صحیح عمل چې په طریقه د پیغمبر باندې. نو د یهودیانو خبره باطله شوه، د عیسایانو خبره باطله شوه. جنت ته به څوک ځي؟ صحیح ایمان والا او صحیح عمل والا، چې عقیده کې چې دنو الله خالص کی او عمل وکي په طریقه د پیغمبر باندې، دا به جنت ته ځي. ښایسته عمل دی ته وایي چې اخلصي او هغه سیو د سنت مطابقي. د دنیا خلق به ښایسته عمل بل څه شي ته وایو، خو الله تعالی ښایسته عمل دی ته ویلی دی چې توحید به پکې او د پیغمبر په طریقه باندې وي. دنیا به ښایسته عمل کله ګډېدو ته وایو، کله به چې دی نو یو شي ته ښایسته وایي، کله بل شي ته وایو، خو هغه معیار نه دی. الله تعالی چې کومه خبره وکړله هغه صحیح ده، چې توحید په چا کې و او د پیغمبر په طریقه باندې کوم عمل و خالص و. ډېر خلک به عمل کوي په دنیا کې، پای کې به اخلاص وي
او په طریقه د پیغمبر باندې بنیو نو دا نه قبليږي. لکه سړی رهبانیت اختیار کی ګوړ ته لاړ شي او الله بندگی کوي او ذکر اذکار کوي او چې د پیغمبر په طریقه نه وا اگر کبدی کې اخلاص هو دا نه قبليږي. یا به یو کار د پیغمبر په طریقه باندې خو چې توحید پکې نه یو نو هغه نه قبليږي. یا یو عمل له پای کې چې دنو اخلاص نشته اگر کا توحید عقیده صحیح ده او ریاکاری پکې ده دکلاو پکې ده بل چاته چې دنو خودنه پکې ده نو هغه الله نه قبليو. عمل لک کوا او په اخلاص باندې کوا لګاو ډیر چې دنو الله نه دی ویلي عمل چې دنو هغه په اخلاص باندې ویلې ليبلوکم ایکم احسن عملا چې پتا سو کې خیسته عمل څوک کوي خیسته عمل الله ویلې ښا خیسته عمل لګ عمل کوا او چې د اخلاص نه ګورې ډکی او د پیغمبر په طریقه باندې داخله په جنت ته ځي. فلهو ندر پر اجره اجر داغه د ان ربه پنځ د رب د دیو یعنی کته په دنیا کې هر قسم عمل وکي خدا ته پورا اجر او بدلل ته نه ملاويږي په قیامت کې ملاويږي الله به چې دنو داغي بدل درکيو زګه دنیا خو پانی ده نو ردی اجر په کم ځای کې غواړي په قیامت کې او دا بندګی نه دا به ګوره بیګار سړی نه غني ډیرو خلکو دا بندگی ګوره بیګار غنل ده بندگی وای دیتا چې په دې کې با انتهائی عاجزی او انتهائی محبت بپکی او محبت سره به کې ښا مونږ او داس نه ده دا په عاجزی سره کې او په انتهائی محبت او په مینه سره به کې دا بیګار نه غني بوج به چې نه دا نه غني د دې بدله به الله تعالی په قیامت کې درکړي. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ د مرګ پورې چې دنو بندگی کوا د ترسو پورې په جسم کې چې دنو سای نه الله بندگی کوا نه الله د بندګۍ نه خلاصيږي مرګ پورې بندگی ده خو اخلاص سره او د پیغمبر په طریقه باندې. نبی علیہ السلام وی هر هغه کار چې هغه زموږ په طریقه نه وو هغه مردود ده هغه نه قبليږي ناغه سه اجر الله تعالی چې دنو نور کوي ولا خوف علیهم ولا هم يحزنون نو په دیو باندې سره یری او نه بچی دنو دیو غمجنی ته خو به چې نن په مسلمان باندې چې دنو یره ده او په خوب کې ده خدا یره او دا خوب چې به زکه ده دا دی وجه نه ده چې مسلمان خپل مقصد خپل کار پرې خېږي چې کله مسلمان چې دینو دا خو تاریخ در مسلمانانو چې کله په قران او په سنت باندې عمل کولو نو دا خو په عزت کې وو په عزت کې وو او د يهودو د کافرانو نه به چې دینو جزیه غستله يهوديان عیسایان د دیو د لاندې وو مسلمان بدري خبرې وي چې یا مسلمان شه ایمان راوړل نو په امن کې بشي یا چې دینو جزیه موږ را کوا جزیه او ټیکس قدام نه نو بیا بچ دینو زما او ستا فیصله چې دینو هغه به تور کوي مسلمان لاړو هغه خپل دین او خپل مقصد پرې خو دلو جو اوس کافران پر راضي او ذلیل دي مسلمان هغه صحابه موټه صحابه دا غوي سره سو هغه کې چې دینو ایمان او پکې په قران او سنت باندې عمل کولو دنیا ما آباد کړو آخرت هم چې دینو آباد کړی دی او کافر چې د دومره ترقیانی کوي او په ترقی د کافرو نو د کافر ټول توجه چې دنیا ته د آخرت نه مني نبی علیہ السلام فرمای الدنیا سجن للمؤمن والجنة للکافر دنیا نه د مؤمن د لپاره قید خانه ده او د کافر د لپاره جنت ده د کافر په آخرت کې ایسه نشته نه به الله تعالی په یو ځای باندې چې دنو راجمه کوي یو ځای به چې دنو سزا به چې دنو ورکوي جهنم خشاک ده او مؤمن ته چې دا کم تکلیفونه ملاويږي سزاګانی
نو دا د آخرت به دیو چې دنو اساني ښه په آخرت کې په دیو باندې بیا سخت او عذابونه نه یو داغه سزا ول الله تعالی په دنیا کې ورکړي نو ولا خوف النبوي ير عليهم په دیو باندې یعنی په دنیا پسې بخپنه غمجن بنئ ولا هم يحزنون او نه بدیو غمجنی وقالت اليهود ويهوديان ليست النصارى على شيء ندي نصارى على شيء په هیڅ دین باندې تفسیر ابن کثیر نقل کړي چې دا د عیسایانو وپد راغلو نبی علیہ السلام خواله سوره ال عمران کې برازي دا غوي سره يهوديان هم سره راغلو نو هغه په خپل مانس کې بحث شو جګړه شو نو عیسایانو يهوديانو ته ویل چې تاسو په هیڅ دین باندې نه او يهوديانو عیسایانو ته ویل چې تاسو په هیڅ دین باندې چې دینو نه یو د دې آیات کې هم چې دینو زجر ده او زورن الله تعالی ورکيو چې د سړی اصول یوي کنه اصول او بیا په یو بل باندې کوپر پتوي لګیو اصول یوي اصول یعنی عقیده چې دینو هغه یو ده کتابم چې دینو لولي تورات او انجیل او بیا په یو بل باندې د کوپر پتوي لګیو دا د يهوديانو صفت ده او دا زموږ په مسلمانانو کې هم دا صفت راغله ده چې الګ اصول د چا یو دي قران او سنت تم منی او زم منوا تم دا منی چې قران او سنت دلیل له حجت ده او بلم چې دنو هغه منی او په وړو وړو مسائلو کې پرو مسائلو کې په اعمالو کې خلق را لګي په یو بل باندې کو پر پتوي لګیو دیوبندیان را پاسي پالی حدیث لګي علی حدیث را پاسي په دیوبندیانو لګیو اصول یو دی عقیده د دوانو یو ده دوانه چې د قران او سنت منی او په اعمالو کې نه او په روح کې په یو بل باندې چې د کو پر پتوي لګیو دا د يهوديانو صفت ته اسه قران وایي نو قران نه دانیز د کوي کنه چې دا د يهوديانو صفاتو زه ولې چې دنو دا کار کوم په اعمالو کې لکه څنګه لکه رب الیدین دي دا سنت دي څوک به ته سنت وایو کنه یا به ته نه وایو خو موږ ته سنت وایو ځینې خلک به ورته نه وایو د بخاری او د مسلم حدیث دي دغه شانت کې نه کول رب الیدین آتا استما ویلو چې په ترمذی کې حدیث ده چې عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ صحابه ته منځو کو وای تاسو ته د پیغمبر منځو نه کما وای او وکا سلور رکعات منځ وکو صرف پاول کې لاس چت کړلا او نور لاس چت نه کړلا دا په ترمذی کې حدیث ده او صحیح حدیث ده او امام ترمذی په دې باندې خپل رائے لیکلا وای په دې حدیث باندې نه ده د ډیرو اهل علم چې دینو عمل له او په خپل ترمذی کې چې دینو بیا حدیث نقل کړي د رب الیدین په بل پاڼه باندې او دا غی لاندې باندې پاغي باندې تفسیر کوي امام ترمذی وای چې وقال بعض العلماء وای بعض علماء چې دینو په دې باندې عمل کړي دي یعنی لګو علماء په دې رب الیدین باندې عمل کړي دي او زیات علماء په دې نه کولو باندې چې دینو عمل کړي دي دا څوک امام ترمذی وایو د علماء نو څوک مراد دي صحابه مراد دي تابعین مراد دي تبع تابعین چې دینو هغه مراد دي نو دا مسله نه ده د صحابو نه اختلاف پکې را روان دي چا په دې عمل کولو چا به کولو چا به نه کولو او چې کوم دا یاد وساته چې کومه مسله د صحابو نه اختلاف پکې را رواني نو هغه د چا پلارم چې دنو نشي چې دنو متفق کوله هغه هیڅوک نشي پاغي باندې اتفاق نشي کېده یو سړی دا وایي چې ټول خلک د رب الیدین کوي
یا بل سړی دی وای چې نه ټول خلک دی رب الیدین نه کوي دا مسله د سره اتفاقی کېدې نشي دا هیڅوک نشي دا به د قیامت پورې روانه څوک په هغې باندې عمل کوي څوک په دې باندې او خلک را پاسېدله په یو بل باندې چې د کوپر پتوې ولګولې چې چا رب الیدین وکړو دا بس کافر دی او چې څوک نه کوي نو بل پسې د نو پتو لګیو په دې باندې جماعتونه جوړ شو په دې باندې ډلې جوړې شوې هلکه رب الیدین والدي جماعت ته راځي چې څوک نه کوي هغه بل جماعت ته ځي څوک امین په زور وایي هغه دلته راځي څوک نه وایي هغه هلته ځي په دې باندې خلکو چې د نو ډلې جوړې کړې ډلې شیخ گور رحمان رحمه الله هغه به ویله وایي دا ټول سنت دی او دا ټول د نبي علیه السلام نه ثابت دي و یو طرف تم ظلم کیږي زیاته کیږي او بل طرف تم کیږي علی حدیث والا دین نه خبرو چې الګ دا بل حدیث خو مشته ده ته څنګه چې دنو دته فرض وې چې دا بالکل فرض دی او کچا و نکړه د مونږ نه کیږي او بل دیو بندې چې دنو هغه چې دا غیب مخ کې چاره پولیدین وکړه جو بس په مولا صاحب باندې شیخ گور رحمان رحمه الله وای په مولا صاحب باندې پیریان راشي او دا دسی دم په دې باندې د عام خلک نه پوي دا طالب علمان نه یو دا چې یو بل جماعتونو ته لاړ شي نو چې دلته اوس څوک راغی رب الیدین والا نو دا دیوبندیان طالبان نه دي دا بوتې نیغ نیغ ګوري چې دا کومه بلا راغله دا څوک چې نو راغلی دی او چې بیا منځ وکړي بیا وایي دی خوا راشه وایي تا ولې دا رب الیدین وکړله په جومات کې چې دی نو بیا نه پرېږدي او هغه بلم زیاتې کوي چې هغه څوک یې نه کوي نو هغه هغې ته چې دی نو وایي ستا مونځ نه کېږي نو دواړه طرف ته زیاتې روان دي ښه نو مونږ څه وایو د اعتدال نه به کار اخلي چې دا مسله کوم مسلې چې اختلاف دی په کوم مسلو کې تقریبا په هر مسله کې اختلاف دی صرف په توحید کې نشته نور په هر مسله کې اختلاف دی چې په کوم مسله کې اختلاف دی هغه د چا پلارم چې دی نو هغه نشي متفق کولی دا د قیامت پورې چې دی نو قشانتي کې روان دي نو جګړې به سره کې جماعتونه چې دی نو سره به جدا کې په یو بل باندې د کوپر پتوې سره لګې دا خو د یهودیانو د بني اسرائیلو چې دی نو عمل دی چې هغوی په یو بل باندې د کوپر پتوې لګولې اصول یو دی عقیده یو ده قرآن حدیث هغه هم مني او دیوبندی هم مني او اهل حدیث هم مني د هغې باوجود په یو بل باندې د کفر فتوې لګوي نو دا څه دی دا زیاتې دی ښه او خلکو په جومات کې پابندي لګولې ښه چې امین به په زوره باندې نه وی د صحابو جومات دا دی که څوک امین په زوره وی او که څوک یې پټ وی د صحابو جومات دا دی چې څوک رفع الیدین کوي او که څوک یې نه کوي دا ټول صحابو نه ثابت دي او را روان دي سنت دي دا د بخاری او د مسلم حدیث دي او مولا صاحب بچیدنو بخاری ویلی او بیا به سړي ته رفع الیدینو باندې نیغ نیغ ګوري وایي دا دې ولې وکړه هلکه تا بخاري نه دی ویلی مسلم دې نه دی ویلی دی امت نه دی ویلی چې اصح الکتب بعد کتاب الله نو قرآن پاک نه پس اوچت او صحیح کتاب چې دی نو بخاري دی نو دغلته بیا ډلهباز دی که نه ډلو خلک راغلي قرآن او د حدیث خدمت نشته خلک چې دی نو ډلو لکه شی وایي د ډلو خدمت کوي یو وایي دلته راځه بل وایي دلته راځه فرقواریت چې دی نو هغه شروع دی خو ته به د قرآن و سنت نه مونږ د ډلې دپاره دلته چې قرآن دلته وایو که د ډلې دپاره مو ویلی نو زموږ ثواب او اجر نه کېږي د الله په نسبت باندې بیا مجرمان یو ښه چې قرآن سړی وایي نو بیا ذهن خالی کا بیا به چې دی نو ډله نه د ډلې خبره به نه کوې نه به ډله جوړی چې قرآن و سنت څه وایي هغه خلکو ته چې دی نو ښکاره وایه خلکو نه حق چې دی نو مه پټوه نو دا د یهودیانو صفت دی ښه د دې اختلاف فیصله په کوم ځای کې په قیامت کې به کېږي
وقالت اليهود وای یهودیان لیست النسوارا ندی نسوارا علی شیء په هیڅ دین باندې یهودیان نسوارا وتا وای دا دیو سره څه دین نشته څه عقیده نشته یهودیانو با په عیسایانو باندې اعتراض کولو چې عیسایان وای چې عیسی علی السلام نعوذ بالله د الله زوی دی او نسوارا وبا یهودیانو ته ویل چې یهودیان وای چې عزیر علی السلام د الله بچی دی وقالت النسوارا وای نسوارا لیست اليهود ندی یهودیان علی شیء په هیڅ دین باندې د سره په دین باندې دینه وهم یتلون الكتاب او حال دا چې لولي دوانه کتاب امام قرطبی وای د کتاب نه مراد تورات او انجیل ده دوانه چې دنو کتاب لولي خدا کتاب په واپس چې دنو رد کيو چې تاسو دوانه په باطل لې چې نه یهودیان صحیح دي او نه چې د عیسایان صحیح دي نن دا ډلو والا چې د قرآن مجید لولي کنه او دا قرآن مجید پر رد کيو چې څوک دیوبندیان خپل ډل د خلک رابلی او بریلیان خپل ته رابلی او حال دا چې قرآن لولي او حق وته چې نه بیانې چې لکه دامشته او دامشته وهم یتلون الكتاب او حال دار چې دیو لولي کتاب کذالک دارنګ قال الذين ویلو آکسان لا يعلمون چې نه پویدلا مثل قولهم پشان د وینا د دیو دین نور خلق مراد ده اهل کتاب نو دا اهل علم وکنا کتاب ور سره او تورات او انجیل او دغه شانتی کې د مکی مشرکان نو ناغو سره علم نو کنه جاهلانو ناغوی بم ویله مشرکانو چې نه یهودیان په صحیح دي او نه چې دنو دا نسوارا په صحیح دي او نه نبی له سلام صحیح دی دا ثابت شوی دی د خپل پلار نکه دین چې دنو هغه پرېښی دی مونږ چې دنو صحیح یو مونږ د خپل پلار نکه چې دنو طریقه راټینګه کړله نو د دې مشرکانو دا خبره نه ده دام د یهودیانو عیسایانو په شان یو شان شو ده الله نو الله يحكمو په سلبو کې بینهم په میز د دیو کې یوم القیامت د قیامت په ورځ بما کانو په هغه سکی کانو چې ودیو پیه پاغي کې اختلافون چې اختلاف کولو نو په دنیا کې دا فیصله نه کیږي ښه دا په کوم ځای کې کیږي دا په قیامت کې کیږي مستقیم وقالوا وای دیو لی يدخل الجنه چې هرگز به داخل نشي جنت ته الا من کان هودن او نسوارا مگر هغه څوک چې هغه يهودي او نسوارا یا نسوارا عیسائی تلک امانیهم دا د دیو دروغجن خبرې دي ارزوګان دي بے دلیل خبرې دي قل ورته وایا هاتو برهانکم راوړی دلیل خپل ان کنتم صادقین کای تاسو رښتینی دا خبره تاسو ته چا کړل چې تاسو به جنت ته ځئ دلیل راوړی کنه خو دلیل وسره نشته دروغجن دي بلا دا سیندا بلکې دې سیدا من اسلم چا چې تابع کو وجهه خپل مخ خپل ځان لله الله تا الله ته چې دنو ځان حواله ک ځان الله ته چې دنو وسپاره د دې دین چې دنو تابعدار شه وهو محسن او حال دا او دی نیک عمله دی نیک عمل خیسته عمل کوونکې په طریقه د پیغمبر باندې فلهو نو در پارا اجره اجر به عند ربه پنځ د رب د دی ولا خوف النبوی علیهم پدیو باندې ولا هم يحزنون او نبدیو غمجنی وقالت اليهود ويهوديان ليست النسوارا چې ندي نسوارا علی شیء فهس دین باندې وقالت النسوارا وای نسوارا ليست اليهود چې ندي يهوديان علی شیء فهس دین باندې وهم يتلون الكتاب وحال دادا چې دی ولولي کتاب کذالک دغه شانتی کې قال الذين ویلو هغه کسان لا يعلمون چې نه پویدل مثل قولهم پشان د وینا د دیو فالله نو الله پاک به يحكم فیصلو کې بینهم د دیو په منځ کې یوم القیامت د قیامت په ورځ الله به دا فیصلو کې چې جنت ته بسوک زی یوم القیامت د قیامت په ورځ په ما کانوا فی یختلفون په هغه څه کې چې دیو پاغي کې اختلاف کولو